اصل کې کمیس ډایرکټ زمونږ د تیر یو کال نه دا پروګرام او چیرې مونږ دا پاکستان کې دا پروجیکټ لانچ کو او په دې پروجیکټ کې چې دلته کې خلکو ته بین الاقوامی طرز کوم دوائیں دی هغه ملاویږي دا هغه سټینډرډ دوائیں ملاویږي ځکه دلته کې یو غټ ګن جوړ دی زیات تر فیک میډیسنز دی فارمیسی له چلار شي هغه میډیسنز سواپ کوي د یو میډیسنز په ځای باندې بل میډیسنز ور کوي او د هغه نیگیټیو امپیکټ دی هغه راځي په مریض باندې او سفر کیږي مریض نو دا موږ ځکه دلته کې لانچ کوو چې دلته کې خلکو ته د بین الاقوامی معیار اوریجنل دوائیں چې دی 100% ګارانټي سره هغه خلکو ته ملاویږي موږ چې کله دا پروجیکټ سٹارټ کوو کله دا پروجیکټ موږ ڈسکس کوو نو زمونږ د دې پروجیکټ سره ریلیټډ چې څومره ملګری دي دا هغه په انګلند کې دي یا په سوات کې دي هغه زیات تر تعلق چې دی هغه د سوات سره دی نو موږ ډیر شي قانون دی پاکستان کې خو موږ دا خو غړنل چې موږ دا پروجیکټ سٹارټ چې دی هغه د سوات نه واخلو او دا هغه وجه هم دا چې را د سوات چې دی په 13 لس 15 کال کې ډیر زپلې شوی دی ډیر مسلو نه تیر شوی دی نو به حیثیت د سوات د اوسیدونکو موږ دا دغه کو چې موږ دا سٹارټ چې دی موږ د سوات نه واخلو زمونږ فارمیسی چې دا په سوات کې اولنۍ ځل دی دا به هغه فارمیسی چې دا به 24 غنټې کلاوي تاسو آلریډي زمونږ اډورټایزمنټ کتلی چې دا به 24 اورز کلاوي او دلته کې غټه مسله دا ده چونکه ریموټ ایریا هم ده خلکو ته 24 اورز کا فرض کا د دوایانو ضرورت شي لایف سیونګ ډرګز هغه نه ملاویږي ځکه چې دلته چې څومره شاپس دي هغه بند وي نو موږ دا حالانکه دا موږ ته پته ده چې د شپې کاسټ زیات راځي او دغه دومره نه راځي مریضان نه راځي خو بیا هم موږ دا فارمیسی د خلکو د عوامو د فائدې لپاره دا 24 اور کلاو ساتو چې خلکو ته لایف سیونګ ډرګز او چې څومره دا غي دوایان دي چې هغه هغه ته 24 غنټې اویلیبل دي بنیادی طور دلته چې څومره فارمیسیز دي په پوره پاکستان کې په ډېر کومو فارمیسیز کې فارماسیست اویلیبل دي آل دی ټایم زمونږ فارماسیست په دې حواله سره چیر فارماسیست ولې ضروری دی په فارمیسی کې زمونږ فارماسیست صاحب دلته کې ولاړ دی فهد خان هغه په دې حواله سره د خپل خیالاتو اظهار وکړي اصل کې فارمیسی چلاول چې دی دا د فارماسیست کار دی چې په هغه کې مریض تا دا پریسکرپشن مطابق صحیح میډیسن ملاو شي او د دین علاوه کم هغه ته د پال او د پریز کم چې هغه د پکار دی هغه ته پوره پوره ورکړي شي د دې مطابق هغه ته بلډ پریشر او د شوګر ټیسټ هغه له هم په هغه ټایم کې وکړي شي او دین علاوه پرمسیز د دې لپاره ضروری دی چې اب ټوټل کنسنټریشن چې دا غوړه ټول په میډیسن باندې د دې لپاره ځکه فارمیسی په فارمسیز په فارمیسی کې ضروری دی د فارمیسی پروډکټس نه علاوه دلته زموږ سره کاسمیټکس سمرا باڈی پروڈکٹس دی سکن کیئر پروڈکٹس دی دا آئی کیئر اورل کیئر ہیئر کیئر دا ٹول امپورٹڈ پروڈکٹس سے کم زیادہ تر دا یورپ نہ راضی دا انگلینڈ نہ دا بپ گارنٹی سر دلتا اویلیبل ہی او دا آگے زمنگ چی سمرا دوائیں دی سمرا چی زمنگا پروڈکٹس دی دا آگے نہ علاوہ کا کاسمیٹکس دی دا بہ ٹول بار کوڈ دی کفرس کا یو کسٹمر چې دی هغه کله هم غواړي نو هغه دا بیچ نمبر او دا بار کوډ سی دا کنفرم کولای شي د مینوفیکچرر سره چې دا کم ځای نه دا پروډکټ راغلی دی موږ به 6 ایئرز پورې دا ٹریل ساتو کې یو کس راځي او آڈیٹ ٹریل کوي دا ټول ډیټیل سی دی هغه هغه ته شپږ کالو پورې اویلیبل دی انٹرنیشنل سٹینڈرڈ مطابق زموږ چې څومره پروډکټس دي کاغه فارمیسی پروډکټس دي او کاغه نور باڈی پروډکټس دي کاسمیټکس سکن کیئر دا ټول امپورټډ دي د یورپ نه چونکه سٹینڈرڈ چې دی هغه ټولې دنیا ته پته چې یورپ نن هم یو سٹینڈرڈ دی د هر شي په حواله سره او چونکه په خپل باندې زما ملګری ز منګه په هغه ملک کې پاتې کیږي په انګلند کې نو موږ ته د هغه ډیفرنس پته د چیرې په دې ملک او په هغه ملک کې د پروډکټس ډیفرنس دی او ټولې دنیا ته پته ده دا غي پروډکټس دي دا غي هغه کار کوي دلته چې څومره دوایانې کې تیاریږي کدلته کاسمیټکس دي دا غي د الټا اثرې بجای د خکېدو په ځای باندې هغه مریض ته الټا نقصان رسوي نو په دې ټوله دنیا په هده شي د یورپ پروډکټس دي هغه د خه معیاري نو په دې وجه د لوکل پروډکټس په ځای د یورپ پروډکټس دي هغه له ترجیح ورک یره جی د میډیسن په لاین کې خو ماشالله زمونږ د 22 ایئرز د 22 سال یو تجربه ده او په دې فیلډ کې چې څومره هم سټیک هولډرز دي کاغه ډیسټریبیوټر دی او کاغه هولسیلر دی کاغه ریټیلر دی او کاغه مینوفیکچرر دی د ټولو سره زمونږه انټریکشن پاتې شوی دی او د دې نه علاوه په انګلند کې هم
د میډیسن په فیلډ کې چې مختلف سټیک هولډرز دي نو دا غي سره منګه کار کړی دی. لہذا دې پروجیکټ نشاته زمنګ او زمنګ د مرګرو د 22 سالي او تجربه ده او دا امید لرو چې ان شاء الله دا غي تجربه په برکت باندې به زمنګ دا پروجیکټ شته دا اپ اینڈ رننګ او دا روان زمنګ بنیادی طور پلانینګ څنګه چې مخکې ما وې زمنګ نور سټیز کې پلانینګ او چونکی خپل زمنګ تعلق د سواد سره ده نو منګه اولنې سٹارټ چې دغه موږ د سواد نو واغستو او دا موږ نور ضلعو ته په پاکستان کې چې څومره نور سټیز دي هغه ته به موږ سلولی اینڈ گریجولی به پروموټ کوو هغه کې به موږ خپل نوی برانچونه چې دي هغه پرانزو زمونږ دا فارمیسی چې ده دا خو د دې خپل سه یو سو فیچرز دي. اول دا چې دا فارمیسی به 24 غنټې کولاوي. دویم به دا فارمیسی کسٹمرز ته هوم ډیلیوري هم کوي within 2-3 hours ba customer ta daghi patients ta daghi kor ta aga medicines sidhi deliver ki ka sok online order place kai ka sok pa telephone ban order place kai through internet da toll facilities ba dal ta chi sumra customers di aghi ta bada facilities available asal ki kala chi da project manga discuss ko yo kal namung pa de project ban kar ko aw aga time ki da kpk wafat chi pa ki dr hyder ali mpa da swat او سپیکر د کی پی کی اسمبلی اسد قیصر اغي سر زمنګ میټینګ وشو اغي ډیر زیات اپریشیټ کړ دا ائیډیا او اغي منګل دعوت را کو چې تاسو راشه دلته تاسو ته سمره سہولیات پکاري اغه ټول سہولیات به تاسو ته اویلیبلی او کی پی کی گورنمنت چې ده اغه دا خواهش لري چې دا پروجیکټ چې ده دا تاسو صرف په سواد کې نه بلکې په پوره کی پی کی کې لانچ کړي او چې سمره دا غي د طرف نه هیلپ وینو اغه به زمنګ کوي ای پرسکرپشن او ای پرسکرایب دا دو ټریډ مارک دا زمنګ رجسٹرډ دي د کمیس ډایرکټ انډر ای پرسکرپشن دا یو ټیکنالوژي دا سی یو اپلیکیشن او سافټویر دی چې پاري کې چې سمره دواینی دلته معیاري اغه ټوله په کې سٹور وي مونږ به یو ټیبلیټ یا آی پیډ چې به ډاکټرز لور کو ډاکټرز به دا اپلیکیشن استعمالوي او مریض ته به په اغه ځای باندې چې کله اغه میډیسنز پرسکرایب کی میډیسنز ورته ولي کی نو اغه میډیسن چټی چې دا به ډایرکټ په سیستم باندې زمونږ راځي او مریض ته به اغه دواینې یا د ډاکټر په کلینیک کې یا د مریض کور ته within 2-3 hours deliver کیږي که مریض دا غواړي چې د دوايي د ماته دلته کې ملاو شي په سٹور کې نو چې هغه سٹور ته راځي دا غینه مخ کې به دا هغه دوايي پیک شوی او هغه دوايي به هغه ته پیکډ سیلډ ملاويږي که فرض کړه سیلډ کولاوي نو پیشنټ چې دا هغه دوايي به هغه اکسپټ کوي نو زمونږ به دا 100% ګارانټي چې کله دې هم غواړي د دې دوايي تپوس کې چیر دا کم ځای نه راغلي دا ټول اډیټ ټریل چې دا غبا هغه مریسته اویلیبلی او دا په پاکستان کې اولنې ټیکنالوژي د چمنګې لانچ کو ایون په ډیولپ کنټریز کې په یورپ کې امریکا کې په ډېر شي کنټریز کې دا ټیکنالوژي نشته ده د دې سره به غټه فائدہ مریسته دای چې هغه ته به 100% جنون میډیسن دا غا د کور په دروازه ملاويږي.